وقاتلوا في سبيل الله. اس حکم دا قتال فی سبیل اللہ ذکر کی او دا دی ایتنو پوجا معنی بیا قتال فرض شوی دا زکر اس مدینہ دا کن مسلمانان چرت لارا مدینی تا دا پا مدینہ کی ابتدائی صورت دے صورت بقرہ نو التا دا قتال او دا جہاد مسائل او حکام را زکر مدینہ یو اسلامی ریاست شو پا مسلمانان او خپل اسلامی ریاست دے فاصلہ فرض دا لازم دا بتا بانی چی دا اسلامی خاوری او دا اسلامی زمکی حفاظت وکیتا دشمن تا بزانا ورس پاری وقاتلو جنگوی فی سبیل اللہ پلار دا اللہ کے وعلمو پویشی ان اللہ یقنن اللہ سمیع علیم ہر سوری پویدے پاس باندے من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا اس ترغیب دے انفاق تا جہاد کو بغیر خرچی نہ نکی نکو خرچی لگی پیسی نو صلی اللہ وی سوک دے چا اللہ لقرض ورکی مانا دا رکت چاپ جہاد کے مال ولگو اللہ وی مال دے قرض راک دنیا کا خدا قانون دے چچا لدے قرض ورکو مغا خپل قرض بتو واپس آلے کنا چی زیتی تیخلی بے خصود دے ناروا دا کنا او چچا تو قرض راکنا دا ٹکل پا سڑی بانے دم ربت نے لگی چی اسی راکن دا تلے بوج را ہوئی چی اللہ دا خو گرتا نراکن ایزا قرض ٹکل کو سڑی لکتا مجزا بیرتے راکن نلا من تا قرض ٹکے چی بیرتے در کو ممنا او بیا الله وی دسی نه درکو دنیا کې هم پتا څه پابندی لګولې چې یو بل به زیات سن اور کوي واپس خو زه بدل ګور پر ډیر ډیر چند زیات درکو ځکه خو الله دې کنه الله وی زه بدل دا پر ډیر ډیر چند بدلو په اخلاص باندې دا مال ولا په زما په لار کې پر ډیر چندونو بدل دا ما سره استاد پاره من ذا الذی سوق یغ کس یقرض الله چې قرض ورکوي الله تعالی قرضا حسنا قرض خيستا او په اخلاص حسنا نو تزه کوي اخلاص باندې د الله په دین مال ولګي او قرضا نو تو زه کوي چې اشاره ده چې الله به بدله ضرور درکړي الله په ځان باندې قرض نه پریدي د چا اخلاص ای الله وسوت فيضاعفه ان الله بدا زیاد کی لهو د انسان نه پر اضعافا کثیره په چندو ډیرو باندې ډیرو ډیرو چندونو باندې الله رب العالمین واپس درکړي والله والله چې يقبض تنگي رزق وي بسط فراخ رزق د رزق تنگ ول فراخ ول د الله اختیار کی او کتا الله را قرض ور د شي مو آیا چې رزق په تنگ شي نه هغه الله تعالی رزق فراخ کی و الیه ترجعون وخاص الله تعالی تاسو ور در زولې کیږي الم تر الى الملئ من بني اسرائيل من بعد موسى دوه مواقع دي کی ترغیب الى الجهاد دي بل په دې کې ذکر کیږي ضرورت د امیر الجهاد چې ګوره دا جهاد د لپاره ګوره امیر دا ډیر ضروری دی مشر که بغیر دین خو نه کیږي کنه دا خو نظم و ضبط غواړي د چې خونه د بشي او هجوم دی او انتشار دی یو لانجه جوړه او بل جهاد خو ډیر نظم و ضبط شی دی منظم انداز باندې کیږي او بل ذکر کوي سبب وجود الجهاد جهاد په کوم وخت کې لازمي د سې وخت کې دلته متا تا وای چې ستان ستا ملک نیولې شوی دی ستا مسلمانان نیولې شي ستا بچی په قید کې دي کافرو ها او ظلمونه روان دي تا ته الله وي وس جهاد نزلت الله رب العالمین واقع ذکر کوي او دا واقع د موسی علیه السلام د زمانه نه درې سوه کاله پس راغلی و ځکه الله من بعد موسی د موسی علیه السلام وروسته قصه ده رامه خار و رامه علاقه و د افرائیل په شام کې په هغې کې دا واقع راغلی ده او دې زمانه کې پیغمبر څوک دی شمویل علیه السلام بعضې وایي شمویل علیه السلام دی بعضې په صاد باندې و سمویل علیه السلام دا پیغمبر دی د بنی اسرائیل اهی کی دا واقع راغلی دی زمانہ کی دا دغه را لګی دی جالوت جالوت یو بادشاہ او ظالم په دې مسلمانانو د بنی اسرائیل حمله وکړه د دوی بچیم په قید کې واچول
سلور سو سلويخ الکان دی بی گرفتار کړ نوجوانان دی ول ونیو دی ول گرفتار او ما شومان موسنی ول او بل کار ادا کړ چا علاقم تی ونیو ول فلسطین دا یو مقدس از مکه و د دوی د بنی اسرائیل بیت المقدس په کې د عبادت هغه مرکز دی اوس هم يهود قبضه کړی ظالمان دی زین دا ټول وشاله وزي شاله جالو ډیر ظالم بادشاه نو دا نبی راولګی د دوی ته ویل چې خلک را پاسيږي الله ما ته حکم کړی دی چې زه تاسو له یو امیر مقررون د الله په حکم او د هغه امیر په امارت او مشرۍ کې جنگ وکړي جهاد دی جالوت بادشاه سره ظالم ورستا سي کورنۍ او ماشومان دې نه نیولې بچی دې لقید کړی دی بلې د دوی نه مقدس شي نه وړي د موسی عليه السلام امسا او تورات او د هغه یو صندوق کې دیم کې وړي بیا خو یو دینی غیرت باندې دنیوي غیرت هم پکې و چې بچی ولقید کړی او ځمکه تینې والے ملک تینې والے او دینی غیرت هم پکې و چې د دینه مقدسات وړي استاد اسلام مقدسات هم تا نه کافر گرفتار کی الله مونږه نعوذ بالله من ذلك او بیا دې به وجود راولېږي مسلمانانو ملکونو ځمکه مونیس دې وګوره د غیرت تقاضا دی دینی غیرت او دنیوي دواړه غیرتونه مرګري کیږي چې هغه دومره ظلم کوي دومره تجاوز کوي مسلمانانو لپاره کار نه چی د خپل ځمکو او د خپل مقدساتو دفاع وکړي الله دا غي تذکرہ کوي الم ترى يتنبوري الى الملائي اغيو دليتا من بني اسرائيل د بني اسرائيل ونا من بعد موسى رستو د موسى عليه السلام نا چې موسى عليه السلام نه بعد بعض دریسو کال دی بعض سل کال بعد دا یو قول مفسرین کوي چې موسى عليه السلام نه سل کال رستو واقع راغله اذ قالوا كنجري خلق ويلو لنبي اللهم خپل نبي تا دوی په خپل پیغمبر ته ویل درخواست یو کو شمویل عليه السلام ابعث لنا مقرر کزم د پارا ملک نیو بادشاہ ملک نہ مراد دی امیر د لخر چې دې پارج د مرګری منزن جی مونږ یو ملک مقرر دلته یو خبره یاد کړه ملک د لام پزیر د مشر ته وای او ملک د لام پزور د ملائکه ته وای زم پښتانه چې د کوم ملکان جرګه کوي ته ملک وای الکه ملک د سم ملائکه ونه دي ته ملک وای ملک د لام پزیر مشر ته وای دوی ویل موږ له یو ملک مقرر مشر الک سبیکو و نقاتل موږ جنگ کوو فی سبیل الله فلا رضا الله کې او بس الله لپاره کې جنگی وکنه جذبه د جذبات اظهار وکړي پیغمبر ته معلوم هغه ورسه نه چې الله د جهاد به فرض کې به ونه کوي وره و چې په خور دی لوی شي غفور یې مشماره الک ګور بیا به ونه کوي وی ولې نه تقول نه چې دله لاره کې jihad دی موږ یې کړی نه و دا الله کون را وکړي زمو ملک نه ولې نه بچی نه ولې الله فرمایي چې کله به قتال فرض شه به لک کسان پات شنو ټول پشاش عجیب کار یو وکړه نو قال دی نبی وته ویلې هل عسیتم نزدې ای تاسو هل په معنا د استفهام تقریر په معنا دی یقینا تاسو نزدې یقینا نزدی ہے تاسو ان کتب علیکم القتال او کفرز پلیش پتا سبانے جنگ اللہ تو قاتلو چ گربیا بجنگ ونا کئ الک ما ته معلومی گورا اسین چ گربیا بانی jihad پر شبیب ونا کئ قالو دی ویل و ما لنا سعذر دے زمنگا ولی بجنگ نہ کو سعذر دے زمن اللہ نو قاتلا چ بجنگ نہ کو فی سبیل اللہ فلا رضا اللہ کے وقد اخرجنا یقینا من وخ کلی شویو من دیارنا زمن کورونو د ملکونونا و ابنائنا زمن د زامنونا من ملکم نیول فلسطین جالوت بادشارانا ظالم زمکم نیول او بچیم را لقید کلی سسلور نیم سوا تقریبا لکانو سزمن گیر اللہ فرمائی فلما کتبا کل چفر اسکلشو علیهم القتالو و دیوان قتال او جنگ کول د دشمن سرا جالوت بادشاہ خلاف اللہ جیاد فرض حکم را نتولو مخی وگرزو دور مخی وگرزو یار جو الاؤس ٹیف ندے چاویل یار اس لابن تیار دے چاویل اللہ فرمی دی مخی وگرزو الا قلیلا من هم مگر لکسانو ددوین چوگی تیار شو مفسیرین وی دا لکسان سو کسان چی بس دوی جہاد تا تیار شو داوی 313 دا بدر دا صحابو بتعداد کی بس دی ودرے دا نبی سر جی بس منگ تیاری نور ټول پم پشاش
والله الله چې علیم بالظالمین پوه دې په ظالمانو باندې. دلته ظالمان مرا سوق دي تاریکی الجهاد چې سوق جهاد پری دي جهاد په فرض چې پری دي دا تاریکین د جهاد د ظالمان چې نبی وته وای او الله وته حکم را لېږي او دوی لګي د رسل کېږي. اوس د دینم بعد دا قصه به پوره کېږي د رسل ایتونه کې چې پیغمبر وته د الله حکم بیان کړي امیر ولا مقرر کړي دي او دوی به را لېږي باغی اعتراضات کړي دي او دغه رنګ د هغه د تابعدارۍ نه مخ اړولې او د هغه د امارت فیدی مت او برکتونه مت ذکر کړي. وقال لهم او ویل دوی ته نبیهم نبی دوی ان الله یقینا الله چې قد بعث یقینا مقرر کړي لكم استاذ لپاره طالوت طالوت ملک امیر د لخکر. طالوت چې دی دا ستاسو د لخکر امیر شو دا ستاسو مشر شو. دا خبره چې دوی واورېدل قالو دی ویلې ګور دلته څومره واضحه خبره ته نبی کې ان الله الله مقرر کړی ان الله قد بعث لكم طالوت ملکا نیو ان الله ته ګور بل قد ته ګور قد یقیني خبره ده چې دا ګوره ندینه دا معلومی کې دا دلیل دی چې د انتخاب د نبی پر رائے ګور نه دی شوی. د دې طالوت انتخاب چا کړی؟ الله کړی او نبی ته ویل نبی به قوم ته اعلان کړی دی. په تورات کې به طالوت نوم چې کوم راغلی شاول راغلی شاول طالوت به لقب په استلا د قران کې چې کوم دی او دا رنګ یا د دې بادشاہی نه مخکې دا د وی لقب طالوت. نو قالو دی اعتراض وکړ دي ته کلام وي په طریقه د تعنت او د اعتراض سره. قالوا دي ویلي ان يكون له الملك سرنګ کې دي چې دلر په مونږ باندې سرنګ کې دي چې دلر بادشاہي علينا په مونږ باندې دي په مونږ باندې څنګه بادشاہ شي ولي وي په مونږ کې به یو کس بادشاہ کیږي امیر کیږي مونږ مالدار او دي غریب دي ونحن مونږ چې یو احق بالملك مونږ ډیر لایق یو په بادشاہي باندې منو ددنه د دنه مونږ ډیر لایق یو. دا قانون دی چې څوک کوئی مونږه او زه خپل چې مشرې وړي حدیث کې راځي دله مشرې نه وانه کوي مشرې هغه چاله ورکول په کاری چې څوک نه غواړي او انکار دی کوي او سره ولله لالچی بکې نه. د الله نبی بم صلی الله علیه وسلم طریقه به دا و چې چا به مشرې په خپل غختل به نه مشارک کوي چا به چې ځان ساتو دا پرهیزګار دی به اغلب مشرې وره ځکه به د الله نه یریدا لالچی خو باندې هغه به ځمواري ګڼل ادا خپل چې غواړي د خلاله چی کنه د خپل غرزونه نه الله فرمایي دی وی چې د دنه خو مونږ ډیر حقدار یو ولا لك ولم يعطى دلخ ندور کړي شوی ساعتا من المال فراخي د مال د زه خو د مال فراخي نشته لري په کار د سرمایدار سره دی ومه شرج کړ نو ګور دي تکلام وي په طریقه تعنت چې دوی راولګي د پدې طریقه باندې د الله د انتخاب او د غرند نبی د قول تردید یو پر دې ظالمان او دا د بنی اسرائیل عادت دی چې دوی تقدیم المفضول علی الفاضل نه مانی. کله کله دسی چې اوچت کورنۍ سره او بل اخته کورنۍ وي دا طالوت چې د اخته کورنۍ سره تعلق دوی دا نه مانل چې اخته کورنۍ سره ته څنګه اوچته مرتبه ملاوي شي دا غ دین دوه مشان سوچ دی بس خلق ته بس پک ګوري سوچ دی سي مالدار او سرمایدار یغ دی حقته خلق ته غریبانان ته د دغه نظر کې ودا اچوت دی د حقته خلک اسلام ته خدا نشته غریب دی خو چې دین پکې دی تقوا پکې دی د غرنګ جسم برابر دی د امیر د پاره دا ضروری دی چې دغه بدن اعضا به برابر وي بس دا اهل دی کنه دای اهل دی ویل یاره دل خو چې کوم دی دا فراخید مال نه دا ورکړی شي نو غریب ته به پسپک نظر باندې قتل او اعتبار به نسب ل ورکو قومیت ل به ورکو دا مرز به دی کی دی ګور دا اعتراضات یو کړو چې دې څنګه بادشاہ جوړ باندې مونږ ډیر حقدار یو د الله رب العالمین په فیصله باندې اعتراض وکړو
او دل خوی د مال فراخی دان دور کړی شو دام دری په خیال کې دا بادشاہی منافقار او دا بادشاہی نه مانع چې دا ګور غریب دی نو چې غریب دی و بادشاہ مشر نشي جوړیدل یو بل خبر او بنی اسرائیل کې اصل کې دوا غټی کور نه دو سپتونه ته ویل کېږي دا مخکې تاسو ما ویل یو سبط النبوة او بل سبط المملكة نیو کې چې کوم دی نبوت بر روانو په یو کورنۍ کې په بل کورنۍ کې به بعد شهیر روانو دا مې تر سليمان عليه السلام په واقع کې تویل ودا خبر نو کوم چې دا له طالوت تعلق نو دا چې کوم دی د بنیامین په اولاد کې په دې دوه کورنۍ کې نو دې ځکه ویل چې دا څنګه چللې د کمی کورنۍ نه سړی را ولګیدو تا موږ له مشر کړل د کمی کورنۍ سړی به موږ مشر کړل دا موږ مشر نه مانو او حالانکه د دې انتخاب الله کړ الله رب العالمین خو صلاحیت ته ګوري د چا قوم او نسب ته نه ګوري چې دا فلاني قوم دی او فلاني نسب دی صلاحیت ته ګوري رسول الله صلی الله علیه وسلم هم داسې کول ملګرو صلاحیت مطابق ویل مشري ورکوله وقال دي نبي ورته فرمایل دي ګورو دي په قول باندې رد چدي و نحن حق بالملك مونږ ډیر حقدار دي بادشاہي د دې جواب ولا ورکړ قال دي نبي ورته فرمایل ان الله يقينا الله اصطفاه دي ورکړې دي عليكم پتا سو باندې طالوت سب الله پتا سو ورکړې او دا ګور وایي وجه سره او دا د مشره وجه دوه خبرې یو علم یو د بدن پوروالی او د همت موجودگی وزاده الله د لزیاتی ورکړی دا بسطا فراخی فی العلم په علم کې دی کې خیرات کو دی په قول چې لم یؤت سعة من المال دلته د مال فراخی نه دا ورکړی شوی الله وی د مال فراخی دی وسره نه کړ بسطا فی العلم خو څنګه کنه د علم بسطا وسره ده بسطا فی العلم الله ولا بسط فراخي ته لګي الله ولا فراخي ورکړي په علم کې علم د دین نو دا څنګه علم د سیاست نو تدبیر د جنگ دا ټول ورزي دویم دا د ولجس الله د فراخي په بدن کې ورکړي دا مانی با همت انسان دی بهادر ها دوی چې دا خبره کړي وا شیرا بادشاہی خو موږ له په کار دا دی د بادشاہی حقدار نه دی د دې جواب له ورکې والله الله چې یو کی ملک او ورکې خپل بادشاہی مې شا چار رچو وړي خدای الله خو هغه استاد په خو نه ده دا د نبی په کلام کې داخله خبره ده او دې کې د دې په مخالفت باندې سخر دي کړي په تاکید سره چې الله رب العالمین فاعل مختار دی د الله په انتخاب تاسو څنګه اعتراض کوئ والله الله جل واسع فراخ فضل على ذي عليم ويده پارس باندې وقال لهم نبيهم اوس د ذکر کیږي برکات د نیک او د صالح امیر کله چې نیک امیر کنا الله رب العالمین دا هم الګر له برکتونه ورکه ترقی ول ورکه فتح برز ندل توس داږي د امیر د انتخاب برکات ذکر کیږي او زمون په زمانه کې کوم دی لوی برکت دار چې چاته قران او حديث یادي او تقوا پکې قران او حديث تابعدار دي ندل الله فرمایي وقال لهم ولدي تنبيهم نبي دوي او دلته د طالوت د حقانيت او نشاني ذکر کوي نبي وته ویل ګور ان ايه ملکه يقينا نخذت د بادشاهي من د بادشاهي د مشري د حقانيت نخدال ان یکتیکم التابوت و چرا بشی تاسو تتابوت اغا تابوت و صندوق چی جالوت دن قبضه کرده دیکن اغا صندوق با اللہ تاسو لراولی ده ده مشاره ده واجب ده که دونه برکت دیده انسان دوتا اللہ ده وحی پذیری ده پیغمبر تا بیالی وان چی دیکن مشار شو ده قوم بی متفق چی زبدل ده برکت درکن زکا اللہ رب العالمین چا تفضل و اکرام اسی خونه ورکی کن سب تخوا زیگی کن دنیا خدار الاسباب دی نبی با اللہ مددونه که
الله رب العالمين فرمائل كم آغا تابوتين صندوق چه دوين قبض کرده شوه ده آغا جالوت باچا کم نیوله ده ندا بتاسو تبیر تمیلاوش بعض روایت کرا عزیز تاریخ روایت ده چه ده سلیمان علیہ السلام زمانه پوری ده صندوق دوی سرو ده بنی اسرائیل سره پدې کې ټول هغه برکات د موسی علیه السلام او صاحب پیزار و غیره او تورات پکې او د سی ترتیب باندې شینه پکې بعضي وی هغه روایت هم پکې لیکل شوی کوم چې د موسی علیه السلام او هارون علیه السلام نو اوریدل شوی لکه دې ذکر راځي مما ترکال موسی والو هارون دا هم پکې لیکل شوی او يهوديان په خپل خیال باندې دا وای چې دا اوسمه د هیکل سليماني چې دی یادې کنه بیت المقدس کې دا خدایانه چې کوي وسمو دا صندوق دلته خخ دی مونږ دی په سي ګرځو مونږ تاسو دی په سي نه ګرځي تاسو غلې د مدین بیت المقدس بنیادونه ورانه وای چې دا مسجد ختم شي ته مسلمانانو په دې باندې باندې چې دی زمونږ هم په کیسه ده تاسو مونږ صندوق خخ دی و دي غریبانو نه صندوق ورکشه وای دي نزل تعالی فرمایي د بادشاہ حقانیت داري چې تاسو ته راشي تابوت صندوق څنګه صندوق دی فی پدې کې سکینه تم تسلی د زړه دا مر ربکم استاذ در رب د طرفنا د سې صندوق دی چې پدې کې د زړه تسلی او سکینه پراته ده بل و بقیه تو نو دی کې باقی پاتې شوی علم دی یا اغ باقی تبرکات دی مما دا غسنا ترک آل موسی چې پری خو خاندان د موسی علی السلام او آل هارون او خاندان د هارون علی السلام اغه آثار پکې پراته دي الکدا صندوق بر اوڑی سو وہ تحملوه الملائکہ را بار کئ بدی صندوق لر ملائک دا نبی معجزہ شو د طالوت د پارسه شو کرامت چې ملائک بدا صندوق را والی تاسو نه بیراو وګور اختلاف مکو دی سړی د غوم نه مشری د ک الله برکت چولای با او دا کرامتون الله مؤمنان له ورکی بعض اوقات کې ناشنا انداز باندې فتح راش نبی وته وی تاسو ته هغه صندوق ملاوي پای کی سکینه ده سکینه نه مراد څه ده دینه مراد وي تورات ده خلکو کې نوري خبرې مخړي فراجع خبره ده ځکه دا حدیث نه معلومیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو قوم چې د الله د کورونو په یو کور کې راځي مشو د الله کتاب لولي قران نو الا نزلت عليهم السکینه په دې سکینه نازلېږي نو سکینه د الله د کتاب سره تړلې شوې ده معلومه شوه چې دلته بنی اسرائیل د پاره دی وخت سکینه سو تورات د الله کتاب هغه سکینه مون ګور تاسو ته ملاوش چې تاسو هغه آسمانی نازل شوی کتاب درنه دشمن نیولې دی څومره بد خبره ده به درته ملاوش او بل به بقیه ملاوش بقیه مما ترکال موسی وال هارون د خاندان د موسی د خاندان د هارون علیه السلام چې کوم بقیه و بده ته ملاوش تاسو شو بعضی وی چې دا هغه احکام چې کوم د موسی علی السلام او د هارون علی السلام د لیکل شو عام د تورات د نسخې سره په دې صندوق کې پراته لکه څنګه چې زموږ د نبی علی السلام یو قران د پاتې د اجازه په نازل او بلې حدیث د موسی علی السلام حدیث او د هارون علی السلام حدیث او هغه خبرې چې لیکل شوې عامه سره پراته په دې صندوق کې بعضې د مراد یا علم چې کوم علم د موسی علی السلام او د هارون علی السلام هغه بازی وی چې نه د دینه مراد د دغه سره سره د موسی علیه السلام امسا پکې و او دغه رنګ پیزاری پکې و پګړې و غیره دا پکې و دي تا آثار او تبرکات ویلې کې به تبرکات د انبیانو د قران او سنت نه ثابت ده چې دي کې اثر شته برکت هم پکې چې د نبی د بدن سره یو شی ولې کې خو په دې باندې به کم پیرو فقیرو مولا صاحب نه قیاس کې بلانی بزرگ سیب دا شه چولې او بدی کې دا برکت دی کې دا برکت دی دلته ډډوالي ودی خان کې برکت دی دلته دا چرکړ دیجه کې برکت دی نه تبرکات دا شته خو صرف د انبیو د بل چا لپاره دا نه دي سهاله دي کې بيزه غلونی په کار باز خلک دي کې بيزه تشدد کې به تي شرک نه جوړ شي لکه د ولی د قبر کړي بزان پر خلک راکاږي دا شرک دی بدی کې تبرکات ګڼي دا شینه باندې کې دغه هم د ملائک راوړي دا صندوق ورته ملاوي شي
ان فی ذلک یقینن پدی کلا آیتن خام خانا خذ لکم استاذ دپارا ان کنتم مؤمنین کچر تتا سو مؤمنان یی دیک استاذ دپارا غټ نه خذ کنا نه خذ سجده د حقانیت د طالوت چې دا د الله رب العالمین له طرفنا حق دار دې دې چې دا استاذ مشری وکي زخو دوی تیار شو او لک کسان وسرو او سو سره نورم برابر شو په هغه وخت کې چې دا لخر رواني ده دلته د طالوت سیاست ذکر کوي اوس او دینه دا معلومیږي چې د خپل فوج او د مرګر امتحان به کې غواره چې مضبوط دي کنه دي دا ضروری خبره ده نه د په امتحان وکړه او دا امتحان د الله په حکم کړی ده ځکه وایي ان الله مبتلیکم وایي الله په تاسو یو ابتلا او ازمایش کوي طالوت ته مخې ته به ځو د جالوت مقابله له خلاره کې ګوري او نه را روان دي او به ډېر خوږی دي مزیدارې اسې نه چې کور پرې وځو خېټه ډکې کړې نه بس کوي هغه به امتحان دی بس داسې وخت کې د مرګري امتحان معلومول ضروري ګوره کچا دغه اوبه وڅکلې دا به زما مرګری نه وي کچا ونه څکلې دا به زما مرګری که یو سړی ډېر زیات تږی نو د یو چونګ اوبو ضرور اجازت شته صرف یو لپه بس یو الله په نبزه اجازت نه دا غي تذکره وس کوي دا ځوانان چې تر مخامخ شو کنه دا وبي ولي دي له و دي ته د چاپ لار ټینګ شو سخت ور پرې وته لک کسانو چې بساوي د نبی خبره و مانل د او د طالوت خبره و مانل فلما فصلا نکره چې هو تل دا طالوت دا بعدینا فلما فصلا فصل جدایت ویلیکي اوتلو طالوت طالوت بن جنود سره د خپل لخرنا لخر ځان سره قوت نو قال طالوت ویل ان الله یقینا الله چې دې دا ان الله مبتلیکم زکوي چې دا اصل کې وحید الله را طرف نه راغلی و دا غ زمانی پیغمبر شمویل علیه السلام ته شمویل علیه السلام راو لګی دا خبره طالوت ته وکړه چې ګور الله ما ته وایي چې لخر خو ځان سره بوزي دې ولاره کې کوم نیر دی دی وبو باندې سکي انکه چې په څوک ډیر تګیونی یو چنګ وبدي وس کې سره ذکر ان الله ځان خبر نه کوي یقینا الله مبتلیکم پتا اسمانه ازمائش کې بنا هرین په یو نیر باندې دا نیر چې د اردن او د فلسطین په مینس کې بيدلې دي او دې ته نهر اردن مو یې نهر اردن مو ته ویلې کېږي او د فلسطین په دې ځمکه کې دا بيږي خسته شنا علاقه ده خپل د شمال نه به د جنوب تر ترازی لکه دی اړه نه روان دي دی طرف ته وګ به یی داسې کده تر او به په بحر مروه کې د دې د وګور غرزی تفسیر ماجدی کې لیکي فمن شربا چا چا سکول کړه مينو د دې نیرنا فلیس منی دا به بر سما مرګره نه ای ومن لم يطعمه چا چا د دین خوراکونه کړلو طعم ولي وي دا خو به دې لپاره شرب پکار ده نا دا وبیډیر خوږی وي ځکه طعم و چې خوان دی کوم لکه سړی شي خوري ته شي مزیدار یو به نه چا چې دینا س ونس کل کنا فینه منی دا بز ما مرګری ها الا من اخترف ما غرا وسو چې غرا ډکی غرفتن یو چون بيدی په خپل لاس باندې ان کچا صرف یو لاس یو چون غبر هوا خسر دی اجازه دی بس دوی چې هغه نیر ته ورسېد فشریبو منه نو دوی سکلو کړه دا غینا الا قلیلا منهم مگر لکه سانو د دوی نه چې غیتی ځان وساتو ټول سر پری وته په وګو باندې او لکه سانو چې غیر دی حکم تابعداري وکړه فلما جاوزه کله چې پوره وته دا طالوت هو دې بخپلا والذین آمنوا وکسان چې مؤمنانو معهود د په ملګرتیا کې سوک چې د سره مرګری مؤمنانو او دې په خپل پوري وته نيري کراس په مخ کې لاړ حکم ځوانانو چې وبس کلی وکړ هغه خدای الله حکم مات کړ الله حکم نعمت کنه به وته په دین کې نه استعمالېږي الله رب العالمین ورته په jihad کې دې سي توفيق ورنه کړ خېټه بډا کې شو الک ور خېټه را باندې جاله ده خو زه دوه نه وګورم مونږ دې کار نه مونږ دې تل غړ ډډ واچ نو څه کوي پاتې شو حضرت اللہ فرمائی
قالوا دی ویل لا طاقت لنا نشتره طاقت زمون سرا علیو منن رز بجالوتا د مقابله د جالوت و جنوده او دا غد لخکر یره د جالوت لخکر سن شو جمعید ویټ روان ځان لدرنی لکه سړی چې دا روجه نیولی کنا اپا ځان کوی نشه روجه په ټایم کې دا پیره دا شربت خډیر ورواړی به ډوډۍ نشه وړی خټ مړه کا فیا سن وزلت نه کی دیوان خټ ډکه شو جالوت او داغه د لخکر سو وسوی نشو جنگیدل نکم کسان چې صحیح مؤمنانو دا موی مقه کسان چې هغه 313 دلته موی دوی وی پابندی وکړل الک کسان دلته مر روان شو ډیر وسره خو پابندی مقه 313 کړل چې دا اصحاب بدر تعداد دي مفسرین وایي وقال الذين امنوا كسان يظنون تشغ يقين كو انهم ملاق الله یقینا دوی به ملاقات کوي دا الله سره هغه کسان چې دا غوی دا یقینو چې موږ به خپل الله سره ملاویږو قیامت را روان دی د الله نه یریدل او د الله د حکم تابعدارو د مرګرو ته ویلې دا چې کوم مرګري کم پاتې شو کنه هغه ډېرو باندې خېټې درنې شولې دې لږو مرګرو له تسلي ورکړو خپه کېږي ما دوی موږ سره د سره مرګري نه یو د نیرو بوته چې سړی نشي ټینګېدلی او داسې کې تاسو به جنګ سوې خیر دې مونږ لک خیر دا لک خلق الله په تاریخ کې ډیر کړه ته په غټه ډله باندې غالب کړی دي د ایمان خبره وکړه کلکه خبره ایمل غرو خیر دې کم من فئه ډیر کړه ته یو ډله قلیله لگا وړه ډله لک تعداد غلبت دا غالب شوی دا فئه کثیره په ډله ډیر باندې باذن الله په حکم د الله باذن الله معنا بنصره الله وبحکم الله د الله په مدد او د الله په نصرت او حکم باندې ډیر کرته د شیشوی دي چې لګړل الله په ډیر ډل باندې غالب کړی دا مخه پکې خیر خپل ملګرو له تسلی ورکړه او بیا الله رښتیا دوی له فتح ورکړه والله الله چې مع الصابرین خاص ملګری د صبر نه کو دي خیر دې مرګو صبر وکړه بس میدان ته شو جالوت مرغه سره د لخکر هغه ظالم بادشاه ڈاگی تراؤوات دوی مروات دی وقت کی مومنان دعا وکڑلا ذکر یو دو کارا بکے یو با مومنان ٹکنالوجی و وسائل و اسباب برابر دا دشمن دا مقابلے دا پرن دویم با اللہ نا مددن گواڑی کن صرف چی دعا گانی که دشمن لا اسباب نا تیاری پا دیم کار نکی چی کوٹا که ڈڑا واچا و بس دعا گانی کواو دشمن نا بیغمش و اللہ مدد رہ لے گی بخارا چې وکړه د بخارا او سمرقند دا لاقې چې کله روس نیولې کنه نو هغه زمانی مسلمانانو سره وکړه وي ختم خواجگان وکړي ختم خواجگان یې کړو ختم خواجگان وکړي چې روسیا رانش په ختم خواجگان باندې روسیا نو مخ نیولې کېدا نه لګیا او په دواګان یو ختم خواجگان روانو او په اډوکو باندې ذکرونه روانو په دې باندې دشمن نه نیولې کېږي اغه ول دې سفر واسات لاره مې ټول جماعتونه ول رسولان کړه مدرسې ول اوران کړه دا د علم مرکزونه دا زې امام بخاری علاقه دې د محدثین مدرسې جماعتونه اوران کا استبلې دې جوړې کړې سینما غانې به جوړې کړې ظالما نته باندې سینې کې تب دوه کار کې اوم بد الله نه دعا غواړي اوم په ټیکنالوژي تیارې غواړي د ملک دفاع څه غوونه دي مسلمانان وسې ودو ود نه دښمن په حرکات او سکانات باندې نظر ساتي دا د دنیا اسباب به استعماله د الله نبی دا چل کړي بدر ته چلو نو دشمن له مقابله لرم ورغو 313 مرګري نو خیمه چې هو د الله نبی په جړا شو الله نه دعا مو وخت چې الله مدد وکړه لګ مرګري کدا ختم شو به د اسمه کستا عبادت غره نه کی دعا نه کار وکړي ولما برزو کله چې دی ورخ کار شو پډا د شو لجالوت د پاره د مقابله د جالوت وجنوده او دا غد الافكار وقالوا دي مؤمنان ويا لربنا اذا من رب افرغ علينا راتويك فمن ماني صبرا صبر يا الله دا صبر ربنا راتويك مطلب داري چی دا زړه لک لک کا او دا قدمونه زم مضبوط کا وثبت اقدامنا وكلك زم قدمونا اصل کې دې سي دا چې صبر سره زړه کلکیږي چې زړه کلک شي بیا قدم هم کلک شي کنه
وانصرنا ومن لما مدد راك وغلب راك على القوم الكافرين ومقابل لقوم كافران كين يالذي كافر بارم غالق نعم وسائل استعمال ولو ام دعاء دعانا بمرگری کی بے با اللہ مدد کی بس پدی کی چی جنگ ون خطر داود علیہ السلام دی وقت کرا گلے دے خو پیغمبری و تلا ندہ ملاو نوجوان دے او دیم دی طالوب پا لخکر کی لگے دے مسلمانان و طرفنا جنگی گی دی جالوب تی لخکر سا اللہ رب العالمین دی سناشنا کارو کو دی داود علیہ السلام پا لاس بانی دی کافر بادشاہ قتل کر داود علیہ السلام راول کی دو جالوتی ہوا جا چی جالوت قتل شو دی کافران و صلی مات شو علیکہ بس ویل خبر ختم شو دنگو بادشاہ ہوا جلش دا خبرو صلی ذکر کری ذکر حزیمت العدو دو دشمن حزیمت اللہ دیت کی ذکر کری فہزموہم ندی مومنان و شکست ورکو دا کافرتا بی اذن اللہ پا حکم دا اللہ باندی بی اذن اللہ ذکر ہوئی کہ اسباب کی تاثیر سو کا چاہیے اللہ چاہیے اللہ رب العالمین اصل کی مدد کی صرف اسباب ہمانی مدد نہ رہی او بل دیمخ کی دعان ہم دا ثابت شو چھپا میدان دا جنگ کی کافر سر جنگ نے کم بابا ولی و بزرگ تباوازونا نکے یو اللہ تباواز ذکوی ربنا افرغ علینا صبر